ښځه فکر کوم چې ولس مشر طیب اردوغان په افغانستان کې د ترکیې د موجودیت او په ځانګړي ډول د کابل د هوایي ډګر د امنیت د ساتلو پلان لري. له دې امله هغه څه چې دای په دې څرګندونو سره د ترسره کولو هڅه کوي هغه دا ښودل دي چې ترکیه د افغانستان د خلکو اړخ ته ولاړه ده او دای د طالبانو د موخو په اړه پوښتنې راولاړوي. له دې امله د وروستۍ څرګندونې داسې محاوروي خبرې دي چې هڅه کوي وښيي چې په افغانستان کې د ترکیې د دریځ په اړه پوښتنې کول او پر هغې باندې نیوکه کول ناسم دي. یقینا چې موږ د طالبانو لخوا د ترکیې پر دریځ نیوکې وکتلې او د اردوغان څرګندونې دغو نیوکو ته یو ځواب دی. د اردوغان څرګندونې توندې وي. پوښتنه دا ده چې اردوغان ولې اوس مهال دا ډول څرګندونې کوي؟ ښځه فکر کوم چې د اردوغان څرګندونې د طالبانو لخوا د ترکیې د رول په اړه نیوکو ته او همدارنګه په افغانستان کې خرابیدونکي امنیتي وضعیت چې د هغه څه چې خلکو یې په اړه تمه کوله په پرتله زیات خراب شو ته ځواب دی. زما په اند موږ باید په دغو خبرو کولو کې د اردوغان هغه علاقې چې دی د امریکا د متحده ایالاتو سره د اړیکو په ښه کولو کې لري هم وګورو. له دې امله دا یوازې د افغانستان موضوع نه ده، دا د ترکیې سره د امریکا د متحده ایالاتو د اړیکو او د بایدن د ادارې سره د نوموړي د اړیکو چې ډېرې خرابې شوي دي د ښه کولو په اړه هم دي. بنان که ترکیه دا وښودلی شي چې په افغانستان کې د امریکا سره یو ښه لوبغاړی ده، بیا اردوغان فکر کوي چې شاید له واشنګټن څخه داسې امتیاز چې د دغه هیواد نور استراتیژیکې ګټې هم خوندي کړي ښایي ترلاسه کړي. له دې امله دا مهال دا د یو څو لاملونو ټولګه ده. ترکیه له دې سره سره چې یو ستر سیمه ییز لوبغاړی دی، یو ستر اسلامي هیواد هم دی. د ولسمشر اردوغان وروستنۍ څرګندونې او په ټوله کې د اردوغان دریځ به د طالبانو پر دریځ او یا هم د دوی پر مورال څه اغیزه وکړي؟ زه فکر کوم دا امکان لري چې د ترکیې دریز د طالبانو لخوا د دوی د زیاتو سیمو د نیولو پر هڅو اغیزه ولري. د دې لامل دا دی چې ماته داسې ښکاري چې دا مهال طالبان نه یوازې په خپل دریز کې جارحانه دي، بلکې فکر کوي چې خپلې موخې ته هم رسیږي. دوی نه اوریدل نه غواړي او د نورو په پرتله ترکیه په یو بهتر حالت کې نه ده ترڅو دا کار ترسره کړي. که دا خبره ومنو زه متيقن یم چې اردوغان نورو ملګرو په ځانګړي ډول پاکستان څخه په دغه اړه چې پر طالبانو فشار راوړي کومک غواړي. د دې کار مخه به دا وي چې طالبان ترکان د خپل تاوتریخوالي مخه ونه ګرځوي. له دې امله د بندو دروازو شاته به ډیپلوماسي وي. د ترکیې لخوا د کابل د هوایي ډګر د امنیت د مسؤلیت د منلو پر وړاندې ډېر مخالفتونه موجود دي. فکر کوي بالاخره به ترکیه دغه مسؤلیت په غاړه واخلي؟ At the moment I expect they will. زما په اند دوی به دغه مسولیت واخلي. زه فکر کوم چې دا د دې لپاره چې ترکیه په اسلامي نړۍ کې د مشرتابه په ښودلو سره په سیمه کې د خپلې اغیزې د ښودلو ترڅنګ د امریکا متحده ایالاتونو او د هغې د ناټو ملګرو او نور ملګرو ته دا وښيي چې ترکیه اوس هم ګټوره ده او دا ترکیې ته یو ښه فرصت دی. پاکستان د ترکیې سره ښې اړیکې لري او همدارنګه پاکستان د طالبانو څخه په ملاتړ هم تورن دی، خو دغه هیواد کې لږ تر لږه په خواله رسنیو کې د اردوغان وروستنۍ څرګندونې په پراخه کچه وغندل شوې. د ترکیې اوسنی دریځ به د پاکستان او ترکیې پر اړیکو څه ډول اغیزه وکړي؟ ښځه فکر کوم چې دا خبرې د دې سره تړاو لري چې د دې کار پایله به څه وي. یقینا که ترکیه افغانستان کې پاتې شي او د کابل د هوایي ډګر مسؤلیت پر غاړه واخلي او بیا د طالبانو د مخامخ بریدونو سره مخ شي او یا پرې طالبان خپلو نیوکو ته دوام ورکړي، بیا هغه وخت به ترکیه په جزوي توګه د دغه کار پړه پر پاکستان واچوي او یقینا دغه کار به د ترکیه او پاکستان په اړیکو کې یو نوی د زه دا هم فکر کوم چې هغه څه چې په پاکستان کې په ټولنیزو رسنیو کې لیدل کیږي هغه ښایي د پاکستان پاوچ کې د دغه هیواد د رسمي دریځ ښکارندوی نه وي. خو اوس مهال په پاکستان کې ستونزه دا ده چې پاکستان غواړي په یو وخت کې دوه مختلف شیان ولري. پاکستان ښایي بالاخره په افغانستان کې یو څه ثبات چې دغه هیواد یې کنټرول کړای شي وغواړي، خو له دې سره سره پاکستان له طالبانو ملاتړ هم کوي. دا دوه شیان یو بل سره مخالف دي. پاکستان په راتلونکو میاشتو کې د دغو دوه مخالفو شیانو د مخامخ پایلو سره په زیاتېدونکې توګه مخ شي.